دلیل دن که به هم تاستاد اختری زخ پرآونه چی اختر لستور سرای پش افتالوژن که خرالات سوایم خدا دیوکی چه روغ جور دسته هات پجامه سنبال وسای داده کرونا و وان لری وسای او دخپل کرونای سر پاتشی وی پکور پاتشه چی جور پاتشی یا سومالگریم دیدی نبیخی ماتل جور کرده او ماتل دم نه دیوارش پوک ماتل ده بختارجانه دغه غزل مو چې انتخاب کړو د چاو او کمپوز د مرتب ډېر ښه جوړ کړو په دغه اړه لږ خبرې را سره وکړو دغه تلاش د غزل چې ما انتخاب کړو زموږ د ننګرهار خوږژبې تکړه سندرغاړه چې وقت سندرغاړو کې زما د سندرغاړو خوښېږي شخصي نه زه صفت کوم هغه خپله دوه د صفت وړ دي یوازې نه بلکې تاسو ټول دغه صفت کوي یو مې خپل ورور خوښېږي ننګرهار او بل چې دی صمدي صاحب بېشکه بریالی صمدي دغه غزل ویلی دی خدای دې ژوندی لري زما ورور سره منجل سره نو د هغې نه ما هغه د هغې خولې نه ما ولیکل بیا مې راوړو شرق تلویزیون ته ما ویل بلا کیف یې وکړو ډېر خوند یې وکړله ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ مجرور صاحب زموږ استاسو خو هماغه زوړ ملا او زړې تراوې دي زړه په زړه پلجور صاحب ولی سینما وروسته پاتې ده ډېر ملګري دوستان دغه کې شاید تاسو ته به میسیجونه په فیسبوک او په نورو دغه کې کړي شي یا به زنګونه واخلي چې سینما نسبت مخکې په پرتله باندې یو څه ناسه یو څه ناسه چې ډېره وروسته پاتې شوې ده ولې علت یې څه دی؟ په دې باره کې باید زه ووایم چې دا دوه علته لري یو علت یې دا چې دا موضوع مستقیما حکومتونو پورې تړاو پیدا کېږي او بله برخه چې دا خپله فلمسازانو پورې تړاو پیدا کړي حکومتونو پورې چې کوم خبره مطرح دی هغه دا دی چې دوی د دې پر ځای چې خپل برخې ته یې کار کړی وای دوی پردي کلتورونو ته ډېر کار وکړي هغه څه دی چې په هغې باید سترګې سړی پټې نه کړي اګر چې زه هم دولتي کارمند یم ولې هغه څه چې حقایق دي هغه باید زه ووایم موږ متاسفانه چې په خپل افغاني چینلونو کې پرته د دې چې افغاني نشریات ولولو تر ډېر حده بهرني نشریات لرو په کار دا دی چې په ده باندې که هر څومره یو تلویزیون مقاومت کوي باید حکومت د هغې مقاومت سره باید په کلکه ودرېږي او هغه بند کړي او زه فکر کوم چې د حکومت نه قوي قدرت قانون نه قوي قدرت یا حاکمیت چې په یو ټولنه کې رامنځته کړي هغه قانون دی او قانون په مقابل کې هېڅوک هم نشي ودرېدلی نو په دې برخه کې دوی هېڅ کار یې ونه کړ سینماګانې چې کومې وې هغه ټول ختم شو یو دوه سینماګانې اوس کابل کې پاتې دي خو زه فکر کوم چې حکومت په ډېرو نورو مسایلو کې مصروف دی خو سر د هغې نه هم زموږ دا ټولنه داسې معرفي کېږي چې یاره دا ټولنه دا هنر نه قبلوي خو زه وایم چې دا هنر داسې یو هنر نه دی چې هغه ټولنه قبول نه کړي د افغانستان سینما د هند او د هالیوډ او د بالیوډ یا مثلا د نورو سینماګانو سره باید پرتله نه شي هغه ځان ته فرهنګ لري زه ځان ته فرهنګ لري هغه ځان ته کلتور لري زه ځان ته کلتور لري ولې زه د یو سینماګر په صفت د خپل ټولنې لپاره کار کوم د خپل فرهنګ لپاره کار کوم د خپل بقا لپاره کار کوم د خپل تاریخ لپاره کار کوم چې هغه ژوندی پاتې شي نو بله برخه یې چې دی هغه سینماګرانو پورې مربوط کېږي یعنې موږ په دې دومره وخت کې چې خواري کړی دی زموږ ټوله خواري په اوبو لاهو شوې یعنې هغه څه چې باید د سینما دپاره شوی وی هغه نه دی شوی مثلا د سینماتوګرافۍ او د مونوګرافۍ په برخه کې موږ ډېر پاتې یو زه په څنګ کې مثلا موږ سکریپونه لیکو فلم نامه چې ورته وایي موږ یو لاین انتخابو یعنې وایو چې دا زموږ لاین دی لکه ونه مستقیم په خپل مکان داسې باید نه وي موږ دا فلم ته باید سرکل ورکړو یو دایره ورکړو یو لاین صحیح ده چې وایي زموږ فلم لاین کې دی لاین کې دا هدف دا دی چې دا په همدې یو لیول کې روان دی دا شته نه دا فلم باید یو سرکل ځان ته پیدا کړي دا څومره کرکټرونه چې دا باید تاو راتاو شي فلم ښکلا پیدا کړي اوس مثلا که ته یو چمن جوړی که یو قطار ګلان ولګوې دا یو رقم خوند کوي که ته د چمن څلور خواو ته ګلان وکړې دا بل خوند کوي بل ښایست او زیبایي پیدا کوي نو بلان دا دواړه برخې دي چې دې دواړو برخو کې باید دواړه توجه وکړي هم فلمسازان توجه وکړي هم حکومت نو په هغه صورت کې موږ کولی شو د هنر ته پرمختګ ورکړو د سینما پخو ودرېږي او یو څه لاسته راوړنه ولري ډېره زیاته مننه مجرور صاحب خوشحاله اوسئ مختصر په مختصر ډول راته ووایئ ځکه چې دا سوال هم دې پورې تړلی دی چې څه باید وشي چې سینما بېرته پخپو ودرېږي هغه برخه یې خو پرېږدو چې مثلا هغه حکومت پورې ارتباط لري ولې زما هیله او ارزو دا ده چې سینماګران دې باید داسې فلمونه جوړ کړي چې چې حکومت دې ته اړو باسي چې دوی ته کار وکړي. لکه مثال اعتراضي ډول فلمونه باید داسې فلمونه وي چې هغه که د ټولنې خلک ګوري تشویقېږي مثلا یا د ده لیدونکي ډېرېږي ورځ تر بلې، نو دلته د حکومت مجبورېږي چې د سینماګرانو ته زمینه مساعد کړي. نو زه وایم چې داسې فلمونه باید تولید شي چې هغه د ټولنې د ناخوالو نه وتلي سکرپونه یا داستانونه یا فلمونه یا دغه اوسني شرایط چې دی دا پکې انځور شي او دا خلک وګوري. نو په دې کې چې کله دا فلمونه کتل کېږي مثلا اوس په یوټیوب کې بل ځای کې بله ورځ کې مجبور دی حکومت دوی ته د کار زمینه مساعدوي، سینماګانې ورته بیرته فعالوي او دا کولی شي چې دا استفاده وکړي او هم عواید لاسته راوړي او هم د ټولنې ته خدمت وکړي. رضا ته مننه، خوشحاله اوسئ، خدای دې هغه ورځ راورسوي چې دولت دې ته متوجه شي تر څو دغه سینما بیرته پر پښو ودرېږي. پلاش صاحب ستاسو راتلونکي پروژیکټ یا راتلونکي پروګرام چې دا د هغې په اړه لږ څه ملګرو دوستانو سره شریک یا نیوز به ورته ویو، خبر به ورته ویو چې دوه درې ورځې وړاندې تاسو په خپل فیسبوک پاڼه باندې لیکلي وو چې خوشخبری یا زیری چې البته ما خپله هم کتو ډېر زیات خوشحاله شوم چې زه د قرنطین خو یوه ګټه دا شوله چې یو بل زیري سره راغلی او په هغې کې مو ډېر ملګري دوستان ټک کړي، ما پکې خپل ځان پیدا نه کړو. زه نه پوهېږم چې ولې مجروع صاحب هم پکې ان کړی و، خبر نه یم. ښه زمونږ عربزاده شاته یو لاس هم واچولو هم پکې یم، صفی الله عربزاده هم پکې نه پوهېږم چې وال دی دې سټوري کې لکه زه وایم چې بیا مقصد داسې نه شي چې پاست اوسنی او فیوچر. ښه د دې په اړه لږ څه معلومات لیدونکو سره شریک کړئ چې دا څنګه پروژه ده. زه خو چې څومره دغه کېږم دا نوم یعنې لږ داسې سجدې ته ورته دی، داسې یو څه اسلامي ټاپک باندې مو کار شروع کړی پیل کړی دی که نه؟ ستاسو خو همیشه نوم یو رقم یو کار نه بل رقم. اصل کې مسله دا و چې خپله د سجدې فیډبیک چې مطلب د خلکو بیرته نظر و یا چې خلکو چې کوم نظرونه د کمنټ له لارې سوشل میډیا د لارې نه شریک کړي وو، نو اکثر میسیجونه داسې و چې ځینې اکثریت کې داسې خلکو لیکلی و چې مطلب ما چې ژوند کې پښتو فلم نه ده کتلی او دا اول ځل و چې ما ته ملګري وویل چې داسې یو فلم نو دا ډېر زیات اکثریت میسیجونه داسې و چې هغه خلک چې مثال د فلمونو نه د افغاني فلمونو نه یا بلخصوص په مجموع کې پښتو فلمونو نه ډېر زیات خلک چې اکثریت زموږ افغانستان کې چې کوم فلمونه جوړېږي بیا هم نسبتا ښه کوم فلمونه چې ښکاره جوړېږي فلمونو ته خلک د هغه فکر کوي چې مطلب نو هغه په نسبت د خلکو نظرونه ډېر زیات یعنی دغه فلم چې لږ وخت هم پکې زیات زحمت هم ویست مثال هغه ګروپي کار وشو پکې او فیډبیک یې ښه نو دې ته په کتو او هغه خلک چې مثال بیرته یو هیله پیدا کړې ده د سینما له ډګره مثال زموږ سینما شته او آینده کې به هغه تمه او توقع چې د خلکو ده زما د لیدونکو چې کوم ده نو زه کوشش کوم چې هغه توقعات تر یو حده پورې ورته برآورده کړم یا ورسوم ورته هغه ځان ثابت کو. نو زمونږ ټولنه چې ده په مجموع کې اصلاح ته ډېر ضرورت دی، عامه پوهاوی او هغه اړخونه چې مجروع صاحب مخکې اشاره وکړه چې څه نا څه کې دولت ستونزې لري او تر یو حده پورې موږ سینماګران مطلب هغه یو خبره ده شاعر وایي مینه قرباني غواړي، نو هر یو مینه چې ته د هر ډګر سره لري هغه ته باید قرباني ورکړې. نو پایله یې همدا شو چې د هغه نظریات په نظر کې نیولو سره نو دغه قرنطین ورځو کې هم د سکرپټ ولیکل ایمان او حیا نو مکمل دا انشاءالله یو اصلاحي فلم دی لکه څنګه چې نور او څنګه چې مخکې مجروع صاحب وویل چې باید یو برخه انتقادي وي نو ما ډېر زیات کوشش کړی چې همدې دومره وخت کې چې مثال سجده جوړه شو تکمیل شو هغې نه وروسته زه همدې فکر کې وم چې زه څنګه موضوعات راوچت کړم، هغه کوم موضوعات چې ما ته مثال جالب و یا مثال هغه ستونزې چې په ټولنه کې و نو ډېر زیات داستان نه اوپن کوم پرېږده چې همداسې یو خلکو ته یو سرپرایز مطلب یو تلوسه نو فلم په مجموع کې لکه څنګه چې خلکو ذهن کې یو څه ګرځي نو ان شاء الله کوشش به هم دی چې د هغوی توقعات پکې برآورده کړو هغه نو خپل اړخ نه زیات کوشش کوو همدا توقع او بس توقع مه لره ته ټیم کې شامل یې باید ټول بېخواري وکړو او خو نه مجروح صاحب فلم کې ورنه زه وم لکه څنګه چې مطلب هغه توقعات دي زم ما دپاره هم ډېر یو لوی چیلنج ده په دې چې خو خیر که کرکټر هم نه ولوبوله نور هم کارونه ورسره نو مجروح صاحب اصل کې مسله دا ده چې ځینې وخت یو کار وکړه دانش صاحب ویل چې ده دا ټول ستونزې اخلي په یو فلم کې راټوله یا چې بل فلم ته سوچ نه کوي زه یم چې دا ټول دغه چې اوس جوړوم زه باندې فکر کوم بیا وروسته هغې دپاره نور شیان پیدا دا خدا زلی لګ چیلنج ډېر په دې کې چار تیګه جی کې یو داستان یو قصه پکې او مجروح صاحب سجده نه پاس چې کوم شی جوړو دا ډېر زیات یو لوی چیلنج د بل خصوص زما خپل جماعت د یو چیلنج خیر نو چې څنګه داسې یو شی چې مطلب د خلکو توقعات چې سجدې نه و یا مثال هغه یې چې لیدلی اوس را روان کار د بل نه متفاوت یې ښیي نو ډېر زیات سوچ او زحمت پکار دی چې باید کوشش وکړو تاسو ته خدای دې وکړي چې هغه کوم شی نه چې ستاسو په فکر ذهن او په ورقه دې خدای دې وکړي چې هغه عین شی د تصویر له لارې هیوادوالو سره شریک کړو انشاءالله زه مطمئن یم او یو خبره بله نه پاتې نه شي چې سوژي په برخه کې ما سره صفي الله ربزاده هم ډېر زیات مرسته کړې ده په دې چې البته دې هلک کې ډېر کوالټیانې دي ما په کامیډي باندې مخکې من یو بل اسکرپ هم قرنطین وخت کې تکمیل که هغه کې هم تقریبا یو 50% د دې هلک ایډیاګانې و د عربزاده صاحب نو هغه کانسپټ هغه اسکرپ هم تکمیل د هغه کیدای شي یو استرالیایي کمپنۍ سره په مشترکه ډول جوړ کړو هغه اسکرپ تکمیل ده خو د کرونا له وجې نه پاتې ده دغه وبا دې خدای ورکړي نو انشاءالله په هغې باندې هم کار کوو د هغې خالي نوم موږ فاینل کړی نه د نور اسکرپ تکمیل ده او ورسره چې کله هغه لږ وځنډېد نو ما دفتن مال راځه چې موقع په لاس راغی نو خپل فلم خو هر وخت موږ چې کله خالي ټایم پیدا کوو خپل فلم باندې کار کوو لکه سجده باندې نو ایمان او حیا فکر کوم د اوسنی وخت کې د دې دوه شیانو ډېر سخت ضرورت دی ایمان او حیا مطلب دواړه ځینې نور خلک په خپله پوهېږي دې کې یو پوره یو عالم خبرې دي چې څومره پکې بحث کې شته ډېره زیاته مننه تلاش صاحب خدای مو ژوندي لره او موږ ستاسو په کارونو باندې مطمئن یو په تاسو باندې زموږ پوره باور دی چې ټولنې ته هیوادوالو ته د ټولنې وګړو ته مو د خپل کارونو نمونه وړاندې کړې ده یو له بل نه مو بهتره وړاندې کړې ده خدای مو کامیابه لره خوشحاله اوسئ بکتاش جانم ډېر عجیبه سوال مې ذهن ته راغللو او خدای دې وکړي چې بعضې دوستان هم نه وایي چې دا څنګه سوال دی په دې کې آیا په دې معلومات لري چې د نړۍ په سطحه باندې هغه کوم آواز دی چې منل شوی دی داسې معلومات لري یعنی زن آقای که رانه که کنم نه خو خیر یو نیم سوال لگ تخنیکی مخی دیر سوال دیگه تلاش سب دیر اوچه سوال دی چه تقریبا دیسه سوال دی لگه دا خدای دو بخی دا میدیسن سب دا آقای دیسه بی سوال دی لکه مام دا آقای نا اوریدلی دی ویدوگانو که یوتیوب که می دنیا که چی دی تلاش سب یو بیز دی یو پر آواز دی چو بیس ویل کی گی و پر ویل کی گی دنیا که چی منل شوی بیس آواز منل شوی پر نده منل شوی چی کم آواز که بیسی آقا پا سطح دنیا که خلق قبلی بیس و چی کم آواز که بیس نیوی سو گم نقبلی آقا آواز ماشاءالله دخپرانی دایرکتر وی چی تپی او رو دارنا مهربانی دقا دیا منزوش سیب یا نور شیر دی ماتمی ماما لیکلی نو دغه ویم د دې منځ کې به ټپي وي صحیح دی مهرباني الله دې بیا راوله یاره خدا ټپي مې ډېر کړي دي ډېر تلویزیونونو کې هر چېرې ته کل نه په ما یې کړی خو اوس نوې ټپي مې راوړي هغه مهرباني د زړه په غوږونه یې وړو راځه چې دواړه پخلا شونه دا به اختر ورځ de janana, raza ce doamnă puhlașuna, da de axturaz de janana, da de axturaz de janana. काबल के हर सुगमयनेगी टोले कुसे जाना ना दखलो को डबी दीना दादे अख्तर राज दे जाना ना राज चेदान पुखला सुना दादे अख्तर राज दे जाना ना da de akhtar raz de janana bia ba paneer de kilinu zo wajin de baz janana पशान घुटे के लुनावलीना दादे अख्तर राज दे जानाना देर मजेदार तफरीजी दाना ना दा खबर वारा मरकब लवुम खुदा जुदाए न कबल उमा बे आशुक त्रिसर्गे मजाकड़ी छेदा जाना दगा मऊ के तू यरीना वजमा de lasuta luyara babal pagora zuyadi de pri khudama papa pindi khushala usa vapan rar ke shunde u गिरजाऊमा वजमा देहाला खबरदारा परवरदिगारा तुम्हारा फरियादुना खावंद माँ बेगम मकड़े वच दे यार गमरा सरवी खुशहाल माँ हे दिशान जाना पना ग्राना बापा लाजान दर सरला मजा कविना खावन बसमिया तक ख्वाक्रम व मरगो भी तुम रात जुड़ा रागली बिना यारी बिचार सड़ी मजाकड़ी जानता बदूरी साबड़े कदर कविना अशना शरम बुकू पला सुख देता मानी राजी उस पे मानी पस्तर गुस्तर गुटी गिरा तस्पिन माख नूरानी राज़ियों पैमानी व राज़ियों पैमानी या इसराग ले नवे या बीर तक ले नवे या इसराग ले नवे या बीर तक ले नवे वदा सहाय तुम्हारा गे रंग में जड़शु खजानी राज़ियों पैमानी दासहाल तुम्हारा गे रंग जड़शो खजानी राज़ियों पैमानी व राज़ियों पैमानी पखमान यम डेरा संभो को मक्षोते Păhemana ia madera, să-mi buclă în maxuter Văhvăghiși pe răzilari nudat, ragă ejrani Razius pe mani Văghiși pe răzilari nudat, ragă ejrani Razius pe mani, vă razius pe mani Tălac băi să văi मजन से मुराद भाई कदा से यार दिशानी हे मजन से मुराद भाई कदा से यार दिशानी आगा तमालुमी दी जमागा माओ परेशानी राजी आगा तमालुमीगी जमागमा परेशानी राजी उस पैमानी अशना सरम बुकुपला सूख दे पामानी राजी उस पैमानी व राजी उस पैमानी بلا کیف یې وکړو څو شیونه پکې رانغښتلي وو سم خوند یې وکړو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ مجروح صاحب کیف یې وکړو که نه خوشحاله اوسئ نه ماشاءالله غږونه خو دواړو ډېر بهترین غږونه دي او خدای دې ژوندي لري دواړه نازولي او هغه سندرغاړي دي یعنې که ووایم چې په دې سن کې ډېر کم سندرغاړي به چې دومره زده کړی په هنر کې کړې ده واقعیت دا ډېره غټه خبره ده خدای مو کامیابه دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی د لیدونکو دواړه د دواړو خوښه شوه زموږ هم خوښه شوه د لیدونکو هم خوښه شوه ډېره زیاته مننه د کیهان جان نه بلا خوند یې وکړلو د لیدونکو یوه لنډه شان وقفه لرو دمه لرو د دمې نه وروسته بیا هم زموږ ملتیا وکړي او ستوري را سره دي نو د ستورو سره به خبرې اترې کوو تلاش صاحب او مجروح صاحب به راسره یي ځکه چې خپرونه ځانګړې شوې ده د ستوري به راسره یي تاسو لنډه د وقفه واخلئ دمه بیرته راوګرځئ او زموږ سره اوسئ خراغلاست او خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسئ او بیا مو هم اختر مبارک شه هغو لیدونکو ته د اختر مبارک شي چې دم ګړی موږ سره څه وي زموږ خپرونه ګوري او زموږ سره وصل شوي دي یو خوا ته مې امیرشاه تلاش ناستی او بل خوا ته مې مجروح صاحب ناستی یو او هغه دوه نور سندرغاړي چې زموږ وو هغې لاړل په خپله مخه ځکه چې خپرونه ځانګړې شوې ستورو ته څنګه چې د وقفې نه ما مخکې مو ویلې نو ستوري را سره دي ستوري نه پرېږدو او سندرې او ټپې او ټپیزې خو به هم اورېدلي خدای دې وکړي چې کیف مو کړی مجروح صاحب موږ خو چې موږ خو سینماګران چې چېرته یو د هنر دغه بله برخه ځان سره د دې په خاطر کښېنو چې زموږ سینماګران چې ډېر نازولي دي نو چې په عذاب نه شي اذیت نه شي ډېر وقفې منځ کې راځي خبرې ډېرې کېږي یو نیم دغه دپاره دی موږ سره په خپرونه کې مجروح صاحب یو گیم شو دا به وکړو زه پوهېږم چې کارونه به ټول لري ځکه د اختر ورځې شپې دي زوبه. نو په لومړي سر کې مجرور صاحب دا راته وویل چې یو لفټ ته خیږي پاس او تصور کړو چې یو لفټ دی پاس خیږي په دې لفټ کې در سره یو کس دی چې د لفټ نه راووتلی یو کس ولاړ دی او د دې کس نه چې راتیر شو یو کس ولاړ دی. دا اوس کم کس دی زه اوس درته وایم چې یو احمدضیا عابر دی یو سید کریم ژوندون صاحب دی چې ستاسو سره په افغان فلم کې وظیفه هم لري دنده هم لري او زموږ سینمایي د تیاتر برخې لوبغاړی هم دی او بل تلاش صاحب دی. احمدضیا عابر، سید کریم ژوندون او امیرشاه تلاش د چا سره سیلفي اخلي چا ته خاندي خندا هم د کنایه خندا ده پر مفهومه خندا ده چې تا سره به زه ګورم ته مه خانده هر سړی په خپل ځان ډېر ښه پوهېږي او څوک د لفټ نه لاندې غورځوي اوس وخانده. یاره زه فکر کوم چې سیلفي به احمدضیا سره واخلم ولا ارزي ځکه هغه زموږ ډېر ښه ملګری هم دی او مسافرین ډېر کوي نو لرې دی موږ نه که چېرته مخې ته راغی سیلفي به هغې سره واخلم او د کنایي خندا به ژوندون ته وکړو د لفټ زه اوس حاضر یم ځکه مجروح صاحب تا ته چا قیسه کړې چې زه ډېر ښه ملاقونه وم په زینه کې په زینه کې نه غورځئ شیرینه د بار غورځي هغه بنګالي فلمونه لسم منزل ته چې ورسېدلم هغې نه لفټه د بار غورځي مسله دا د اکثر فلمونو کې مجروح صاحب زما مقابل منفي راځي نو هغه د فایټونو اکشنونو هغه خپل بړاز وباسي د زړه براز دا د فایټونو اکشنونو براز نه دی دا بل براز پخپله پوهېږي سره دا ښه. تراش صاحب موټرسایکل در سره یو دانه دی تصور وکړم بند دی ورکشې بندې نه دي موټرسایکل نه ورکشې ډېرې مضرې دي. موټرسایکل در سره دی شاته در سره یو کس ناست دی خو دا هغه کس دی فالتو پرزه ده او دا تاسو روانه سئ په یو اوږد سفر باندې اخوا دېخوا ځنګل دی هېڅ هم نشته دی او یو هغه څه وایي ورته خو زه چې هر څه وایي ښه وایي بل هېڅ هم نشته ډاګ دی او یو سړک دی او خو داسې غرمه ده د اوړي غرمه ده درې کسان را روان دي مطلب روان دي په همدغه لاره باندې مسیر مو یو دی خو دی په پښو دي او دینه دغه باید ښکته کړي دغه کس د موټرسایکل نه او دغه درېو نه باید یو راپورته کړي یو نفر. سامی یوسفزی چې ستاسو استاد زما پیر استاد دی د سجدې فلم لیکوال هم دی چې تلاش صاحب هم هغې سره واو د ایمان او حیا فلم ایمان او حیا ده که حیا او ایمان دی ایمان او حیا ایمان او حیا دا پښتون دی ځکه او کنل لیلا مجنون نه وړي ادم خان درخانۍ غوندې دا سامی یوسفزی یعقوب خان ناصری معشوق شاداب دې درېواړو کې باید یو لفت ورکړي یو کس هغه چې ناست دی هغه باید ښکته کړي په دې درېواړو کې یو راپورته کړي والا مسله داسې ده چې ډېر زیات داسې مغلق شو دا کار هماغه چې ناست دی همداسې به ځان شپېلی کومه به یې تېرېږم هسې نه دومره چې خرچه کوم یو هلمټ به ما غوندم هغوی به مې نه پېژني او زه به یې نه پېژنم زه به ځان پې شپېلی کوم او ځم به تې په دې دا درې واړه مهم دي که یو پرېږدم بل خفه کېږي که بل پرېږدم بل نو بیا یو مشکل دا سوال ما ته راځي شوی ما زه پوهېږم چې ما څوک راپورته کول شاداب دې پورته کوو ما ته سمیر یوسفزی صاحب مې پورته کولو هغه ماشاءالله زمونږ غونته لږ دغه دی زما ما ځکه پرېښودی هغه او ناصري صاحب چې هغوی وزن لږ ښه شي دا کړی چې ناصري صاحب او شاداب راغلی او هغه پاتې شوی ولا زه نور نه شم تلاش صاحب یو سوال به ستا وینې ته ضرورت دی ستاسو وینې ته ضرورت دی بلډ ګروپ میچ کوي بلډ ګروپ میچ کوي د چا سره د اقبال شاه قریشي سره چې ستاسو مشر ورور دی هغې وینو ته ضرورت لري میچنګ یو دی سرورشاه قریشي چې هغه ستاسو مشر ورور دی او ورسره پخوا کې ستاسو خوریی چې دلته اوسېږي ستاسو سره دې درېواڼو ته د وینو ضرورت دی او درې واړه خدای ناخواسته امیجن جست اسوي دغه تاسو په شفاخانې ته ځئ او د درې واړو ته ستاسو ضرورت دی او 1500 سی سی باید ورکوئ په دې درې واړو کې چاته وینه ورکوئ والا نو که وینې ته ګورم چې ضرورت زیات د چا حالت خدای ناخواسته خراب وي هغه ته باید ورکړو چې هر یو وي او که نه وي بیا تقسیمو بیا که نه بس 1500 والا بس بیا د 500 ډیلې درکوي نه بیا یې 600 که 200 تقسیم کړئ هغه مقصد دا دی چې ټول په دې چې نه کېږي بله چاره نه کېږي ښه زه صحیح درو مطلب موږ ته د سوالونو جوابونه نه دي راکړل شوي مجروح صاحب ګوره سټریټ فارورډ سړی همداسې مخامخې خبره وکړله او ویې ویله چې دا لفټ نه غورځوم دا خو ځکه چې زه اوس مخامخ ورته ومه نو ځکه یې دا خبره وکړه که ته پس شیشه وې بیا یې نه کوله بیا یې نه کوله زه پوهېږم بیا به احمدیه یې غورځوله دې خپل ملک پرېښی نه احمدیه ویل دې هم ګپ کې اخلي مجروح صاحب بیا به دا خندا ماته وخه ژوندون سره یې سیلفي اخیسته مجروح صاحب کله راکله ما سره سیلفي وړه چې خلک دې وپېژني مجروح صاحب نه ګپ لګوم ګپ لګوم مجروح صاحب که زما په واک کې بیا به ما سیلفي تا سره اخیسته چې مشهوره شوی وي بیا هم بېرته ته مجروح صاحب ژوند که داسې یو وخت درته زمینه مساعده شي یا مساعده خدا خو مطلب داسې یو وخت راشي در باندې چې درې کسان باید انتخاب کړو په دې دریو کې یو سره باید ژوند تېر کړي مور میرمن ماشومان بچي دی میرمن مورکۍ والا زه فکر کوم چې مورکۍ د الله تعالی یو تحفه دی درته بیکګراوند وغږوم پرته له موره خو ګزاره نه کېږي او دا نور شیان چې دا خو خدای همیشه ستا په اختیار کې در کړی دی ولې مور که لاړو نو هغه بیا سړي اختیار کې نه وي نو ښځه بل پیدا کېږي بچي به بل پیدا کېږي خو چې مور دی هغه مور دی مجروح صاحب انصاف خبره هم دا ده چې ته د خپل مور سره او ماشومان د خپل مور سره او که دا خبره دی بله سوال جواب نه شي ورکولی پردي سوالونو کې ځان راټوپ کوي ځان زه به خپل مور سره ژوند تېر کړم بچي به سره ژوند تېر کړي او تقسیمات به وشي خلاص هر سړی به خپل کار کوي طلاق صاحب تاسو په دې اواخرو کې مجروح صاحب اگر چې وخت لږ پاتې دی فقط عشري یې اوسل مه ګوره نقل به نه کوې کیمرې کې کلوز یې او زه به تاسو ته وایم داسې اکسپریشن به ورکړې هغه خو ماشاءالله فل آف ټیلنټ دی 1 2 3 وایه یو دوه درې ښه اوس نارملي دغه شروع کړو ښه بیا به اخره کې په دې راځو مهم دی منه اوس سخت مهم دی کلوز کې غوسه خندا مسکا مایوسه فکر مینه بیا شاروخ خان غوندې او په اخره کې بیرته نارمل نه نه هغه یو زموږ یو ملګری دی هغه ته چې کله دغه شي د مینې دغه راشي هغه همداسې کوي بیا بالکل ځمکې ته کوس چې داسې وکړي نو ځمکې را خاوره ځان سره جدي کمرمین غږ کوي وروره ته کلوز کې لاسونه راځي وایي خیر دا فیلینګز دغه کومه مطلب چې فیلم ورسره وي چې داسې سره پوچې یو وخت کې موږ شوټنګ کولو مجروح صاحب لاور کې شوټنګ کولو دومره راقاص شو شاته مې تراشه وایي واله که زه کوی چې کوی چې مې ماته شو یو کومکي سړی باید شاته وي چې زه بېرته سیده کړي ډېره زیاته مننه مجروح صاحب خوشحاله اوسې ډېره مننه قدمونه مو زموږ په لیمو چې زموږ بلنه مو ومنله راغلی تلویزیون ته خپل قیمتي وخت مو موږ ته راوبخلو ډېره زیاته مننه خوشحاله ډېره مننه تاسو هم ډېره مننه شر تلویزیون هم ډېره مننه خوشحاله اوسئ خلاص تاسو نن ډیره زیاته مننه خدای مو ونازوه چې زمونږ خبرو ته مو زمونږ غوښتنې ته راتګ ته مو دبک ویل راغلی نو ته خپرونې ته راغلی ډیره زیاته مننه خوشحاله اوسئ مننه تاسو نو البته زه چې کور نه راتلم نو میرمن مې ویل وایي چې څه مطلب بیا تلویزیون ته روانې کله یو ځای نه راغلی بل ځای ته روانې نو ما ورته ما څوک موږ د خلکو په راپارټي یو د خلکو یو مطلب په خپل خوښه نه شو دغه کولی چې هر کله مونږ مطلب څه چې سینماګران دي دا اکثر مثال کوم کسان لکه څوک چې تلویزیون کې کار کوي هغه ټول مطلب مجبور دي چې خپل د مینوالو یا خپل د وطنوالو خدمت کې اوسي. هر وخت کې څومره خپل کورنۍ ته وخت ورکړي هغومره نه باید د دوی حق دی. بالکل خوشحاله اوسئ، ژوندي اوسئ، نور تلاش ته کوم دغلته خبرې مه قید کوئ، خپل اخري پیغام ورکړئ هېوادوالو ته او بیا د هغې نه وروسته مجلوس ته مننه سلامت شي. فقط اختر ورځې دي که بیا هم دغه اخرنۍ ورځې دي، که څوک غواړي مثال چا نه څوک خفه وي نو بېرته دې لاړ شي اول پیل د دی وکړي، مطلب په دې باندې څوک دغه کېږي نه کمېږي نه زیاتېږي نه خرابېږي، مطلب پیل دې وکړي او ورته د هغه خپل کینه او هغه اسد او ټول مسایل یو طرف ته کېږدي او سره مطلب اختر مبارکي وکړي او بله دا چې کرونا جدي وګڼي ورسره مرقم جدي وګڼي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ تلاش صاحب، ډېره زیاته مننه. مزرور صاحب مهرباني تاسو هم ستاسو مینوال ستاسو د پیغام ډېره مننه کوو د شر تلویزیون ټولو کارکوونکو نه مشرتابونه تاسو نه چې دا خپرونه هم جوړه کړه ملګرو نه چې په دې خپرونه کې ګډون وکړو. فقط دومره به ووایو چې د تلاش صاحب خبره چې کرونا جدي وګڼئ، د دولت او د صحي کارکوونکو دغه رهنمایي یا لارښود چې دی ده ته پاملرنه وکړي، ځان کورنۍ او ټولنه مو وژغورئ. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. بیا هم د تاسو دواړو ځلانده ستورو او د سینما افتخاراتو څخه ډېره زیاته مننه چې موږ ته مقیمتي وخت راکړو دلته راغلی. درنو هېوادوالو مازی شان خان تلاش چې کوم څومره خواري او څومره مو کېدل بس دغه خپرونه مو تاسو ته چمتو کړه په دې هیله چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. خوښي مو په دغه خپرونه کې یو څه ناڅه ستاسو په څېره باندې مسکا راغلې. زموږ همیشه همدغه غوښتنه او ارزو د پروردګار نه دا ده چې پروردګار تاسو خوشحاله لري. نو ځانګړې خپرونه وه اختر له ستورو سره چې تاسو ته مو وړاندې کړله. په لویه بخونکي څښتن تعالی مو سپارم، هر چیرې چې یاستئ ښاد خوشحاله او بریالي اوسئ. مازی شان خان تلاش ته اجازت راکوي، په لویې بخونکي څښتن تعالی مو سپارم. د الله په امان.